بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ان شاء الله مونږ به کلاسیفیکیشن اف انیمل کوم. ګوري کینګډم انیمل یو ډیر غټ گروپ دی. کینګډم انیمل کې ډیر زیات مختلف ځناور دي. آسان سټډي کولو لپاره مونږ دا ځناور مختلف بیسس په مختلف بنیاد باندې د دې کلاسیفیکیشن کوو. مطلب مختلف کلاسونو کې دا ګنو. بلې کې یو کلاسیفیکیشن مونږ د بیک بون په لحاظ سره کوو. مطلب د سې ځناور چې په چا کې بیک بون شته او په چا کې به بیک بون نه، مطلب د ملاړو کې ورټیبرل کالم چې ته وایي. نو نن به خیری په دې ټاپک کې موږ دا وایو چې ان د بیسس اف بیک بون موږ ټول انیملز په دوه مین ګروپونو کې تقسیمولای شو. یو دی ورټیبریټا او یو دی انورټیبریټس. ورټیبریټا هغه ځناور وي چې په هغه کې به بیک بون وي، او انورټیبریټ په هغه ځناور وي چې په هغه کې به د ملاړو کې ورټیبرل کالم ابسنټ وي. د ورټیبریټ بیا موږ مزید کلاسیفیکیشن کړل. نو په هغه کې ګوره سپیسیس مطلب پیشز میان ټول میان زموږ سره په ورټیبریټ سره راځي، په دوی کې د ملاړو کې. بیا امفیبین مطلب فراګ، دا سنځغې وغیره چې کوم دي په دې کې هم د ملاړو کې شته. په دې پسې بیا ریپټایلز مطلب سنیک، مار وغیره. بیا د برډز مطلب فیجن، مختلف مرغۍ، او میملز مطلب کاو. د دې هر باره کې به ځان بیا خبر کوم. د دې ډیټیل نه وایو، خو موږ صرف د کلاسیفیکیشن جماعت باندې کوو. بیا د انورټیبریټس ماته څه ویل چې داسې ځناور چې هغوی د ملاړو کې ابسنټ وي، نه وي پکې ورټیبرل کالم. نو دې د نومونه اوس تاسو په ترتیب یادول پکار دي. په دې کې یو زموږ څخه فایلم فوریفرا دی، بیا د فایلم کولنټریټا یا سلنټریټا یو شی دی، پلیټي هیلمنتس، اسکلمنتس، بل دی انلیډیا، مولوسکا، آرتروفوډا، ایکنوډرمیټا او کوارډیټا. د بیک بون نه علاوه به اوس که خیر موږ کلاسیفیکیشن اف انیمل کوو، خو د څه په بیس باندې آن د بیسس اف سیلولر کمپوزیشن. د سیلولر کمپوزیشن مطلب دا دی چې لکه دا جاندار په څو خورو باندې مشتمل دی. دغه خبره وکړو، ټیک ده. مقصد دا دی زموږ څه فرض کړه دا یو ارګانیزم دی، نو چې په دې کې خولي څومره دي، یوه ده، د یوې نه زیاتې دي، څومره دي، دغه خبره وکړو. د ده بیا مزید مونږ د سیلولر کمپوزیشن په بنیاد باندې مونږ ټول ځناور په درې ګروپونو کې تقسیم کړل. یو دی فروټوزوا او بل دی فیرازوا او 3 نمبر دی میټازوا. دلته د دې فروټو معنا ده، د فروټو مینز دی پریمیټیو، او د پریمیټیو معنا زموږ سره ده ویری اولډ، ډیر پخوانی. او زوا مینز انیملز. نو پروټوزوا هغه انیملز چې اولنی چې کوم جاندار هغه پروټوزوا. نو دا یاد ساتئ چې پروټوزوا کوم انیملز دي، خو دا لکه موږ په انیملز کینګډم انیمل کې دا موږ نه دي، خو د دې لپاره غزان له ګروپ ته کینګډم پروټیسټ کې دا موږ دا خبرې کړلې. نو دا دغه د ځناور په شان څه خصوصیت شته، خو دا لکه ټرو انیملز نه دي، ځکه چې په دې کې څه نور څه خصوصیت هم شته چې په ځناورو کې نه. نو دا بیا ساينټیست کینګډم انیمل نه استری دي، او په کینګډم پروټیسټ کې په انیمل لایک پروټیسټ کې هغه خو دي. نو د یو دا جسم ما د سنگل سیل یو خوري جوړي. د سلسلر کمپوزیشن مقصد دا دی چې دا جاندار به یو خوري جوړي، او دا یو خوري د جون چې څومره ضروری کارونه نه هغه په ټول دا کولای شي. د دې مثالونه موږ سره امیبیا ده او پیرامیشن. او پیرامیشن ما تاسو ته انیمل لایک پروټیسټ کې دا خبره هلته کړې ده. په دې پسې بیا د فیرازوا. دلته کې د دې فیرا معنا لایک په شان دی، او زوا مینز انیملز. خو په دې کې دا لکه ډیر ساده جاندار دي، ډیر زیات سیمپل جاندار دي. د ملټي سیلولر دي، خو سیمپل ملټي سیلولر. د سیمپل ملټي سیلولر مطلب دا دی چې دا خو یو خو نه جوړ، کم از کم دا خبره په دې کې کنفرم ده چې دا ډیر خو نه جوړي. خو دیو چې دا ډیر خولي کوم دي، دا لکه دا ډیر خولي دا راجمع شوی او دیو ګروپ جوړ کړی دی. نو دا خولي بیا مخکې ټیشو نشي جوړولی، او د ټیشو نه بیا ارګن نه جوړېږي، ارګن پسې بیا سیستم نه جوړېږي، او سیستم نه بیا غټ ارګانیزم نه جوړېږي. د یو دی سیمپل ملټیسیلولر ارګانیزم دي داسې. نو دې مثالونه زموږ سره فوریفرا دي. فوریفرا زموږ سره په انورټیبریټ کې اولنی چې کوم فایلم دی هغه ځناور چې کوم دي هغه زموږ سره فیرازوا دي. په دې پسې بیا دا میټازوا. د میټا مینز ملټي، او ملټي څه ته وایي ډیر، او زو ځناور مطلب دا به داسې ځناور چې دا به د مین سیلز نه جوړي، ډیر شي خولي به جمع شي، او هغه خولي به جوړ کړي څه شی تاسو ته بار ویلي ټیشو، او ټیشو به بیا جوړ کړي څه شی ارګن پسې به بیا جوړ شي سیستم، او سیستم نو بیا
ارګانیزم جوړ شي. کلیر؟ نو دا زموږ سره میټازوا شو. میټازوا هغه ځناور دي چې هغه کمپلیکس ځناور وي، د ډېر شاخولونه به جوړي او د هغې مثال زموږ سره کورډیټس دی. نو دا د سیلر کمپوزیشن په بنیاد باندې موږ ټول جاندار په پروټوزوا، فیرازوا او میټازوا کې تقسیم کړي دي. د بیک بون او د سیلر کمپوزیشن نه علاوه اوس په موږ ټول ځناور تقسیمو on the basis of cells layer. سیلز لیر مطلب دا دی چې دا جاندار په څو لیر مشتمل دی. کلیر ده؟ لیرز، لهرونه خبره کوم. مثلا لکه دا زموږ یو ارګانیزم دی، یو لیر پکې دا دی، یو لیر پکې دا دی او داسې یو لیر پکې دا دی. دا زموږ کمپلیټ یو ارګانیزم دی. لکه فرض دا یو ارګانیزم دی، فرض کې یو لیر اوله بیا بل بیا بل. ټیک شو؟ د دې لیرونو یا د دې فردو په لحاظ سره موږ ټول جاندار په مین دوه ګروپونو کې تقسیم. یو دی ډیپلوپلاستیک انیمل او بل دی ټریپلوپلاستیک انیملز. د دې د نومونو نه پته لګي. ډای څه ته وایي؟ دوه ته وایي. نو ډیپلوپلاستیک انیملز هغه انیملز وایي چې دیو چې کوم جسم دی هغه په دوه لیرونو مشتمل دی. یو لیر دا شو او یو لیر دا شو. دلته کې د ټرای معنی ده درې او ټرایپلوپلاستیک انیملز هغه انیملز دي چې دیو چې کوم جسم دی هغه په درې پردو مشتمل دی. دا یو فرد دا بل او دا بل درې پردې شو. کلیر؟ نو دلته کې اوس د ډایپلوپلاستیک انیمل راشي. دي چې کوم بارنۍ پرده دا پرده نو د اوټر لیر از کالډ اکټوډرم. نو د دې بارنۍ پردې ته مونږه اکټوډرم وایو او چې کومه دا دویمه پرده دي ته مونږه انډوډرم وایو. اکټوډرم باندې بارنۍ پردې ته وایو اکټوډرم او د نندنې ته به انډ مین انسایډ او اکټ مینز بار. نو دلته کې لکه دا لیر څه شي دی؟ اصل کې خلیو نه جوړ لیر دی که نه؟ ګوره ټول ارګانیزم د خلیو نه جوړ دي. د دوی چې دا کوم بارني لیر دی دا خلی دی، دا خلیو سره جمع شوي دي او دا لیر یې جوړ کړی دی. شین په دې ګرین کلر چې کوم لیر ما د خلیو جوړ کړی دس از کالډ اکټوډرم او بیا چې په دې بلیک کلر چې کوم خلیو ما جوړ کړی دس از کالډ انډوډرم. دلته کې په دې ټریپلوپلاستیک انیملز کې به د دریو لیرونو ځناور جوړي. نو دې کې همدغه خبره د بیروني لیر ته به مونږ اکټوډرم وایو او د دندني لیر ته دا منځ د پریږده وروسته وي باراني اکټوډرم، دندنې انډوډرم او دا منځ والا دی دا دې ته وایي میزوډرم. دا درې لیرونو نومونه یادول تاسو له پکار دي. نو دلته کې ما دا لیرونه دلته کې زوم کړي داسې شکل کې مې جوړ کړي. دا بارنې ګرین کلر چې کوم د خلیو دا کوم لیر جوړ دی ته موږ څه وایو؟ دا ما تاسو ته دا لیکلی دس از کالډ اکټوډرم. بیا چې په بلو کلر چې کوم لیر دی دا دس از کالډ میزوډرم او بیا چې دندنې چې کوم لیر دی دا د تور کلر باندې چې کوم جوړ دی دې ته موږ وایو انډوډرم. ټیک ده؟ نو د لیرونو په بنیاد باندې یا د سیل لیر په بنیاد باندې ټول جاندار په دوه مین ګروپونو کې تقسیم دي، ډیپلوپلاستیک انیملز اینڈ ټرایپلوپلاستیک انیملز. نو زه امید کوم تاسو په دې درې قسمه کلاسیفیکیشن باندې پوه شوي یو. ملاقات کوو انشاءالله. تھینک یو. الله حافظ.